یلی ونای خلق په شعر مین دي زمه جینای خلق په شعر مین دي کنیم یم او کنه یم زما د ثوابه خلق په شعر مین دي کنیم یم او کنه یم زما د ثوابه خلق په شعر مین دي ته دوا وکوه هیڅ غم مکوه ته دوا وکه ته هیڅ غم مکوه زما به خلق په شعر مین دي السلام علیکم محفل کې چې څونه زموږ ملګري شاعران مشر باسین صاحب ټول چې څونه مشران هم زموږ ناست دي په سټیج څونه چې موږ ته په پینډال کې ناست دي ټولو ملګرو ته مننه مو کومه چې موږ هم د دې وخته پورې برداشت کړو شعرونه درته وایم چې زمانه کې یو زر ځله نفرت وکړي سړی زه نه کوم که هر څومره بغاوت وکړي سړی رشته چې په اسمان مان خدای نه وي جوړه کړې یار نشته که هر څومره محبت وکړي سړی که سپین دی او که تور دی که غریب دی که مالدار دی پکار دی چې د هر سړي عزت وکړي سړی چې په څه ګناه راوتې ده د کوره پوښتنه جواب راکه زه غواړم که نه روره پوښتنه په څه ګناه راوتې ده د کوره پوښتنه جواب راکه زه غواړم که نه روره پښتنه زما شعر بے معیاره دی ادب ته نقصان دی خو په سټیج باندې به نه ګډېږي نوره پښتنه زما شعر بے معیاره دی ادب ته نقصان دی خو په سټیج باندې به نه ګډېږي نوره پښتنه د خودغرضه جپاکاره یېرېدلی یم ډېر خپل مطلب یې دی د یاره یېرېدلی یم که ټوک ډوډۍ خورم په بدل کې ټوپک راکوي د خان اجره کې د بیګاره یېرېدلی یم مور مې ویل تا خو د شپې په خوب کې چغې والې ما ویل راتلم بیګا په لاره یېرېدلی یم زما په سر خلکو ته مه وایه چې دا داسې دی زه ماشوموالي کې د پلاره یېرېدلی یم که زړه رضا شو پښتنه ژبه ګویا نه شوله د خپلې ژبې د انکاره یېرېدلی یم د اړ په سرو غرمو به ناستم د دیدن دپاره ضمیر د هغې انتظاره یېرېدلی یم محبوب جانه یو دوه شعره د درته ډالۍ وي چې زه د اور سوی یم د اور نه بغیر نه رغېږم زه مسافر یم د خپل کور نه بغیر نه رغېږم زه په زار زار والله خو باندې لوی شوی بچی ما ورله بوځې زه د مور نه بغیر نه رغېږم زه په زار زار والله خو باندې لوی شوی بچی ما ورله بوځې زه د مور نه بغیر نه رغېږم او یو دوه درې شعرونه چې ترنم مرۍ مې خرابه چې ما ډاګې ډاګې ته ځان والی د خفګانه د حاجي زه مسافر وم چې ته لاړې د دنیا نه د حاجي ما ډاګې ډاګې ته ځان والی د خفګانه د حاجي زه مسافر وم چې ته لاړې د دنیا نه د حاجي زه دا منم چې تا وطن کې بیماري کړې د ما هم زړه چاو دی د بار ملک مسافري کړې د ما سرو رملو کې ښه بلها خواري کړې ده ټولې ما سرو رملو کې ښه بلها خواري کړې د قسم په خدای چې پټ مې تلی دی د ملا نه د حاجي زه مسافر وم چې ته لاړې د دنیا نه د حاجي زه مسافر وم چې ته لاړې د دنیا نه د حاجي دوه درې شعره اخو زوړ غزل دی به درته ووایم دوه شعره نوي چې صبر کې ثواب دی انتظار کې میلاویږي نو څه درته د مینې نه انکار کې میلاویږي راځه رقیب راشه چې دوه درې ته درله واخلم ستا په شان سړي خو په بازار کې میلاویږي تودې تودې څپېړې دې د مخله مې رادرومي تودې تودې څپېړې په دې ښار کې میلاویږي چې د بل وطن د انتظاره د خدای وساته د مسافرو د ازاره د خدای وساته که د چا مور مړه وي الله دې جنتونه ورکړي مور زما د زړه د پاره د خدای وساته که د چا مور مړه وي الله دې جنتونه ورکړي مور زما د زړه د پاره د خدای وساته بچي نوم د ویزې ماخله خپل سبق پوره که بچي دلته کې د کاره دی خدای وساته چې غریب سړی یم په هر سر رانه پیسې اخلې ستا مزدوري کوم په ویزه رانه پیسې اخلې چې په 50,000 ټیکټ واخلم نو بس دی که نجاس کې په دومره لټاکه رانه پیسې اخلې سیبه پیسې پې ورکې نه دي خو ګناه ده ګورئ دا بي زمزم وړو مو اوبه رانه پیسې اخلې او دوه شعره نور اخري چې درد مې په سینه راځي چې څه چل دی وینې مې په خوله راځي چې څه چل دی درد مې په سینه راځي چې څه چل دی وینې مې په خوله راځي چې څه چل دی هغه له دې چم نه واپت شوې ده هغه د دې چم نه واده شوې ده او خپل انګڼ ته نه راځي چې څه چل دی ژوند له پښتانه چرته کې را نغلل خو جنګ له پښتانه راځي
چې څه چل دی مهرباني ترنم کوي لږ ترنم کوي لږ ترنم لږ ټول خلک وایي ترنم نشم چې څه خلک نه ویني په زړونو پورې سترګې دي په خپله خاوره خپل اختیار پرېږدي دا ولې پرېږدي په خپله خاوره ستا اختیار پرېږدي دا ولې پرېږدي دا چې دې خاورې ته اغیار پرېږدي دا ولې پرېږدي ټیک شوله زه رقیب مو نه دی نو یریږي ولې دا چې ما ویني ما ته لار پرېږدي دا ولې پرېږدي پلار د بچي سره دا سختې دی له نه تېروي چې دی واده وکړي بیا پلار پرېږدي دا ولې پرېږدي او د محبت درجې حد ته رسولی یم مازغه مې کله کله کار پرېږدي دا ولې پرېږدي یو څو شعره چې څه خلک یې نه ویني په زړونو پورې سترګې دي شعر له مې راوړي په لفظونو پورې سترګې دي هغې ویل راځه خو ډېر ښکاره کلي ته مه راځه دلته له دې خلکو په سټونو پورې سترګې دي زه د شپې درغلی یم سهار کلی خبرو بیا ګرانې ستا د چم په دیوالونو پورې سترګې دي او سترګې که یې ولیدې زمانو بیا به هېڅ نه وي مړې بس یوازې ستا په وروڼو پورې سترګې دي هغې ویل ضمیره تا ویلی دی ما واورېدو هغې ویل ضمیره په شعرونو پورې سترګې دي مهرباني